Assalamu alaikum. څرنګه ښه اوسه. د اینه دارش کې په ځان یې بته او ځکه چې مشته د به ضرورت وي ګرمي ده او چې څرنګه مشته د به ضرورت وي دغه سه مرغونه ته ضرورت وي اس ګرمي ده نو کوشش کوي دغه مې تازه بو ته ډاکې کړ د سړی و ده د بیټي لون دغه بکنه ده د سیر لون د مو چې بو ته سړی وي صحیح ده نو تاسو کوشش کوي چې یغه دو چیرې ټیم ته ملاويږي کا ټیم نه ملاويږي دا مره کوشش کوي په د ګرمي شي ځکه چې مرغون په خپل باندې بزون تن شیخ کوي مشته سوي طریقو ته جوړای او دی ان شاء الله ترسي چې کیم ځای نه دا چې زړه کې کبه دا دمر ډېر مرغون روشي دا ټول سیمه بډا کوي نو تاسو کوشش کوي چې ټیم په ټیم باندې زوی په زوی باندې چې کیم ځای شي سیاره یاد شي بجدای دغه ځون سره په فرش صدقات او ثواب یاده